رزا بابي شبا شبا رزا هلا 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 رزا رزا شبا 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 رزا بابي رزا رزا هلا کوئی بشلا کوئی نظر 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 حسلے ونے دپ مگر نظر حسلے ونے دپ مگر اولی سشوا لڑا دینا تا نه پرې خو دنه خود نو دوکه هغه له ناسته لاله ورشه ورپسې دوکه را ټینګه شه هله مانو مه کوه مه کوه رسو شه کېنه دغه دی کېنه بس څه شوه وتښتېده دنه ها غدا نیٹ تار دے پا شرمونو شرم دا منگا روان شو خان آو گو را وطا منگ دی تو سو گو را ہاں رازا شابا مکاو
دواړونه وي پلا دواړونه وته ودرګي پلا راسي هم پله لړودريږي ورسره لار باندې پکې لا بیا کاټینګ کوټینګو کې برابر وي کی خان ها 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 برياني فولو مخري ها تي دور دور سره چټني کړ کنه ها انا رانا نه پرکړه خدي ریتا کړ نه مسافر مخه پاکو کنه دور سی پته ولا شورو کچی چپ شه دغه دا خو مسافر ال ترغه کوي استعمالي چته دي ال دې دمازي چته دي کرلی تو لناري نه ولي وارك خطا دي سنه توما عم ينادي سيد او غندلي او غندلي ساغو ما فاد ها فادره صاف صاف ليواني وي دري دري تازا اندري سبيدو
لا دا نه ورځي نه راځه کوم کې څه خرڅو خو نه اینو بچی کې هاو کنه دا شین دا دې مستای نه خورګا نه دا دې میډی د پاره خوري مستای نه خورګا نه دا میډی نه دی میډه کې پرخینو بد دا خوري بلال چکور چولی خرسی منڈائی کی ناغر مستای را خرسی کاجزی را کاروبار انو مانی چورسا ساموسی کئی جا ساموسی چولی خرسی دا مستای را خرسی خدا خود شایدانوار اگا ویڈیو ای کتلی غب کولی پیتی نوان پیم شایدانوار کویش کولی کتلی بلکا راکی والا دار چارا ترونه زموږ ټی شرټ دی ها ابي عمر باندې څو سور راځي تاسو دې اوه دې وي بلام له دومره وو بس کوئی کنه دا څوک دی دې اوس ته هغه لاهور دی ها اسلامي ټی شرټ دی اما هغه غوسکی ګوم دی یا غوسکی په سمو اتم د خیر خاون نه نه زه نو غوسه کوم د نن تاسو سره موږ د سنه وې دوه په دوه باندې وی هغه ورته نو یو نو وای نو ودا لګی خي بس نور ماته کوم بس لګی مونته سره ماته کنه لري خي نو یو نو وای اخ راغون غوزه ما ما غندلی کی ماته کی دا دغه سوري تا د سفر ته یو بیا نه کوم دیار کا کاجز گردی دے نشی و آخری بھی تو شاکی رو بیاسنی دیلی نه شاکی